د ملایقو مجاهد تازه اعتراف د افغانستان پزاده چال خو اشغال شوی ملایقو مجاهد تازه سویل حکومت سرګندونی کړي جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد نوی فارغ افسرانو ته د وینا پر مهال په ډاګه کړي چې د افغانستان فضا اشغال ده. د ملي دفاع وزارت لخوا د کب په څلورمه یو خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې نوموړي دا څرګندوي د ملي دفاع پوهنتون د ځوانو افسرانو اکاډمۍ له 14مې دورې فارغ افسرانو ته کړي دي. سرچینې زیاته کړي چې په دې دوره کې 340 افسران فارغ شول. په دغو مراسمو کې د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب مجاهد د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانیگزی او د ګڼ شمیر نورو وزارتونو مرستیالانو مسؤلینو او منصوبینو ګډون کړی و. مولوی محمد یعقوب مجاهد فارغو افسرانو ته وویل تاسې د دغه مظلوم ولس مدافعین یاست. د دې ملت او ملي حاکمیت ساتنه پر موږ او تاسې فرض ده. د دښمن پر وړاندې هر ډول دفاع ته چمتو اوسئ. خپل عزم مو قوي کړئ. په ټولو کارونو کې نیت یوازې د الله جل جلاله رضا وګرځوئ. په خپلو ځانونو او ولس پهرهدار او څوکیدار اوسئ. د هیواد د ساتنې لپاره د قلم تر څنګ ټوپک هم زده کړئ. هغه زیاته کړه څوک چې د افغانستان د خوشحالۍ دښمن دی هغه د ټول ولس دښمن دی او په ګډه به ځپل کیږي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وویل داسې هڅې وکړو زده کړې وکړو چې هیڅ بهرنی قوت بیا افغانستان اشغال نه کړي. تاسو ته د دغه مظلوم ملت سترګې دي. تاسو د دغه مظلوم ملت مدافعین یاست او د ولس تمه ده درته چې د هیواد او عزت ساتنه به کوئ. نوموړي افسرانو ته وویل چې الله تعالی تاسو ته عقل درکړئ. په پټو سترګو باید د هیچا اطاعت ونشي. حق او باطل باید وپیژندل شي او د هغه په رڼا کې خدمت وشي. محمد یعقوب مجاهد په ډاګه کړه چې د افغانستان فضا اشغال ده. د ده په ګډون ټول چارواکي عوام خلک ورته ګوري خو څه نشي کولی ځکه بې وسه دي. هغه وویل ډیر د تعصب ځای دی. په شلو کلونو کې په افغانانو کې د یوې مرمۍ جوړولو استعداد پیدا نه شو. نوموړی وایي فضا باید په خپل لاس کې واخلو. سرحدات خوندي کړو تر څو هر هغه څوک چې د افغانانو د آبادۍ او سوکالۍ دښمن دی او د سوله ییز ژوند دښمن دی افغانستان ته په بده سترګه ونه ګوري. همداراز د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تانیگزی یادو مراسمو ته وویل موږ او تاسې په خپلو سرکندنو ویاړ کوو خو غرور او تکبر نه پرې کوو. موږ باید یوه لحظه هم غفلت ونه کړو او خپل مسؤلیت په ښه توګه ادا کړو. نوموړي زیاته کړه موږ هیڅوک د کوم قوم په نوم نه پیژنو خو د یو افغان په نامه ټول ملت تر هر چا ښه پیژنو. خدمت یې کوو او د ملي یووالي ساتنه کوو. دا تاسې چې زموږ ځمکنۍ بشپړتیا او سرحدات خوندي دي. ستانیگزی یو ځل بیا پر بهر میشتو افغانانو غږ وکړ چې خپل هیواد ته راستانه شي. دوی به یې د ځان مال او عزت ساتنه کوي.